په نشه یي توکو روږدي کسان وایي چې که کاري فرصتونه ورته برابر شي، نه یوازې به له احتیاط څخه راوګرځي، بلکې فقر او بېوزلي به یې هم له منځه لاړه شي. اوس چې دلته رالم، دلته وروره جانه دسې وروره جانه کاروبار نسته، پوه شو کارونه په ټپه درېدلي دي. پلار م سپین ګیری ده، پوه شولې د پامیل مشر ځای هم یکه مور لرم، یو سپین ګیری پلار لرم، وروره جانه واده لرم، پوه شولې. په ټوله کې په نشه یي توکو د اخته کېدو لاملونه فقر، بېسوادي او بېروزګاري بلل کېږي. د خوست اوسېدونکي وایي له احتیاط څخه د مخنیوي او د نشه یي توکو د زیانونو په اړه خلکو ته د کېدونکي عامه پوهاوي تر څنګ د کار زمینه برابره شي. یعنې دې کاروبار نشته، دوی مجبوریږي چې نشه یي موادو ته یا شیشه یا چارج پوډر دې ته مجبور شي. نو د حکومت نه به دا غوښتنه ده چې دوی ته کاروبار پیدا کړي، چې کاروبار پیدا کړو دوی مصروفه شي. نه فابریکې شته او نه کمپنۍ شته چې خلک کور کې وکړي. دولت نه موږ دا غوښتنه ده چې خلکو د پوره کاروبار پیدا کړي، چې خلک په دې کې مصروف شي او نشه یي موادو نه مخ وړي. په خوست کې د نشه یي توکو د روږدو کره شمېر نشته، خو د ځینو غیر رسمي ارقامو له مخې ویل کېږي چې په دغه ولایت کې لسګونه زره کسان پر دغو توکو روږدي دي. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.